Assalamu alaikum, Moshairano, Kashirano. Alada Zamung Udataso Pahal Khasusi Rahamuki Za Pakhtun Aryu Mashar Zanna Ganam Zama Khaguruno Moshairano, Kashirano Alata Ugurai Da Galato حرکتونه په ټی وی په میډیا په فیسبوک په نیټ په ګوګل او په ټک ټاک کې ما کوي دا غلط حرکتونه سوال درته کوم زری درته کوم که زما سوال چاته رسیږي دا غږ مې بد مادر لګوي دا ځان ته نصیحت وګڼئ لکه څنګه تاسو خپل خوږ شیرین ورور چې وي داسې ما هم وګڼئ په دعا کې مې یاد لرئ پاش غار کښې نصیحت او پندر ته وایم انشاءالله چې خو خلوړ به مو وګرځي خدای ده در تخیر کړي داسې مه کوه پښتونه خدای ده در تخیر کړي داسې مه کوه پښتونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه زان پا در پوهیگی که انسان وی که خیوان وی زان پا در پوهیگی که انسان وی که خیوان وی راش سمسڑای شا پا پل زان اکڑا رخمونا راش سمسڑای شا پا پل زان اکڑا رخمونا زدر تزاوریگم پا پل زان مکڑا ظلمونا خدای دا در تخیر کری دا سمک و پختونا زدر تزاوریگم پا خپل زان مکر ظلمونا زدر تزاوریگم پا خپل زان مکر ظلمونا سوال در تا کوما دا غفلت خوبونا پریگ دا سوال در تا کوما دا غفلت خوبونا پریگ دا نورو زور ورکرا و دین تا کرل منزونا او دا سونا زور ورکرا و دین تا کرل منزونا او دا سونا زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه خدای ده درته خیر کړي داسې مه کوه پښتونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه چېرته مقبره باندې نظر د ویرې وکړه چېرته مقبره باندې نظر د ویرې وکړه بل کړه د هجران تورو تیارو کې مشالونه بلکړه د هجران تورو تیارو کې مشالونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه خدای ده درته خیر کړي داسې مه کوه پښتونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه دلته ولې غواړې ازادي د ژوندانه دلته ولې غواړې ازادي د ژوندانه هلته به خوښۍ کړو خیالي وکړه محنتونه هلته به خوښۍ کړو خیالي وکړه محنتونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه خدای ده درته خیر کړي داسې مه کوه پښتونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه زه درته ځورېږم په خپل ځان مه کړه ظلمونه خوشحال و آباد مو غواړم خاد و آباد مو غواړم الله مو عمرونه قیمتي کا لږ سوچو فکر پې کار دی دوه ورځې ژوند دی که چا لږ سوچو فکر وکړو ګناه د هر سړي نه کېږي خامخا انسان غلطۍ سره تړلی دی خو لږ سوچ فکر په کار دی خدای دا موږ ته نیک نصیحت وکړي دعا کې مې یاد لرئ مشرانو کشرانو خاد او آباد مو غواړم او د زما چینل هم شیر کوئ ولې چې یو بل فایده ترېنه اخلي او عبرت ترېنه اخلي او زما ډېر عجیبه خوش پند او نصیحت دی او شریکوي یې یارانو دوستانو سره په دا وجه د صوبه په نیت باندې په دا وجه یې ما شریکوي چې زه مانې په یوټیوب شي پیسې ته مې څه فکر ایله دو یعنې مثال بله څه ایله تا ما دو صرف مې دا ایله دو چې کتابینه مې جوړ کړي دي په نصیحت په هغه سره شاعري سره په عزت په حساب سره او چې هر انسان ته اوس ورسیږي هر څوک فایده او عبرت ترې واخلي مننه کوم په لوی الله مو سپارم شاد او آباد مو غواړم.